زه چې یوازې چرته کښېنم او چای پخوم، یو داسې وخت راته رایاد شي او سوچ مې واخلي. یو داسې وخت و داسې اور و داسې چای مې پخو، یو ناشنا غوندې بنده را سره ګرانه ناست و. ما ورته چای پخو، هغه راته قیسه کوله، کله ناکله به یې ټوقه مسخره کوله. ما ورته ویل اور نه په سنګ شه ګورې اوبه سوځي. هغه ویل چې ته خوشحال شې خیر دی ودې سوځم، د مینې اور کې سوځېدل خو خامخا راځي، داسې خوشبخته شان مین له به اشنا راځي. کله به یې ما ته کتل، کله به یې ځان ته کتل، کله به یې غیر چاپېره خوشي بیابان ته کتل. ما ورته ویل زړګیه دومره وارخطا ولې، د لیونو غوندې د ځان سره لګیا ولې. هغه ویل نه هېڅ هم نشته، ښه په سور کې یمه، ته خپلې چای پخوه زه د علاقه څارمه، چېرته څوک رانشي زموږ په لمن تور جوړ نشي، زما او ستا دا کښېناسته له پیغور جوړ نشي. ما ورته ویل داسې به څوک وي چې دا تور به لګوي، زما او ستا په محبت باندې دا اور به لګوي. هغه ویل نه داسې نه ده، خو احتیاط پکار دی، د محبت ته چرته بیل غونده کې سات پکار دی. زه ستا په مینه مطمئن یم، ما ته ښه ښکارېږي، څنګ کې ته ما وینې همداسې راته ته ښکارېږي. دنیا مکاره ده، ته د دې دنیا نه څه خبرې، ته خو یو ما پېژنې، ته د چا نه څه خبرې. تا ته څوک هېڅ نه وایي ګرانه، خو زه مړ به شمه، زما رنګ سپین دی د تهمت په خاوره خړ به شمه. ما ویل دا خبرې پرېږده و دا چای ونیسه، ډانډې نشته لږ په خیال باندې پیاله یې ونیسه. هغه ویل ولې ګرانه تا سره یوه پیاله یې ده، زه به پې چای څښم او ته به راته داسې ګورې. زما ضمیر نه مني، نه داسې کېدلی نه شي، مینه چې مینه وي نو مینه بېلېدلی نه شي، چې تا په ښه کړه چای به څښو او په دې ځای به یې څښو، خو شرط په دا وي چې په دې یوه پیاله به یې څښو. یو ګوټ به ته کوې او بل به ترېنه زه کومه، ته مانه مه کوه زه ستا نه کرکه نه کومه. ما په دې وخت کې ویل د خدای صرف په مونږ نظر دی، د دې خبرې نه یو زه او بل اشنا خبر دی. زه دا منم چې دا خبره به ستا سوچ نه مني، خو ته باور وکړه جانانه دا رښتیا شوې ده، ما سره مینه کې دا لږه شان وفا شوې ده. خو دا وفا نه یوه ورځ و نه ګنټه وه، بس یو څو لمحې وې، دغه لمحې چې مې رایادې شي نو چغې کړمه، چې دا تاریخ راشي نو بیا سم سرګردانه شمه، د لیونو غونده کې ورک ته خپله ځانه شمه. وایم چې داسې ساعت به بیا په دې دنیا راشي، چې د نري تنګي دې خوړ ته مې اشنا راشي. دغه سوچونو خو شاعر کړمه او ترې کړمه، د لیونو غوندې په غرونو باندې سر یې کړمه.